which if you want to be strong, so spend some more time alone in silence. السلام علیکم امید دے شروع جوڑ بے ٹک ٹاک پے تو جون تو مزو کے بے خبینن پے نو بلاگ کی تاسٹور تا ہر کلے ما راز چنن بلاگ شروع کو زم گڑ ڈائنی ڈرور ار سے دے لے ام گو پٹیکولر کی والی دی کنا وینن مرٹول ناول دا کار کو یوزو بال تا پٹی نہ بدل گی روڑو نو وے دا شکار دے جدوا زایا ہولر کی والی ہو جائے کہ نزدی دی ہو جائے کہ لری دی نو دوڑ زوین نو تتل غواڑی گور جس چل کو تاس تا بہایو چرتا زای ما ہن بس یونیفارم میں بدل کو ټول نوول داسې کار دی کنه دل تک هم نږدې پټې دی ناغې ته ځو او هغې نه وروستو بیا ګورو چې کوم ځای ته څه کار به کوو چېرته ځای مه تاسو ته به ښایو او د ژمي موسم به شروع کېدو دی که نه نو مونږ بس ځان ته سټاک برابرو حجره کې همدلته یو خوبانه او هغه وچه شوې وه نو بس هغه مو مواله دا به مو سره ټولول غواړي نو دا لرګي هم راغونډ کړو او بای څومره راته پاتې دي اورګه ښایم درته ها او دا دلته چې راکم لرګي پراته دي که نه دا وی نه دا ښکته پردې پټې دی که نه دې ځای نه به دا داسې روډو په دې لار باندې دلته به جمع کوو او نن مونږ ته دلته یو بل کار هم بلا پاتې دی دا ښکته لرګي هم روړل غواړي یو دا کار شو او دا لرګي چې کوم دي که نه دا وی نه تاسو وي دا ټول پردې ځای نه لرې کوو او دا ټول کار چې دی که نه زما او د کزن په سر مې دی ځکه چې یو روړ تللی یونیورسټۍ ته بل روړ مې سکول ته ځي او نور تر زامن چې کوم دي که نه هغه هم سکولونو ته ځي نو ماسپهین راځي بھائی نہ ٹول کار چیری کہ نندا زم پسڑ دے ڈیڑھ دستڑی کار دے نن صبح زمانہ دے باغ چیری کہ نا اخیر او رضی دی بس دا باغ چیری ختم دو والا دے او باغ ختم دو والا پدی دے کہ نا چدا پٹی چکم دے کہ نا دا نو پدی کی زمونگا دس زے جوڑوری ارادہ دا نو بس ددی جنا باغ وغیرہ دار سا ختمی گی او پدی لار بانی بٹرالا نجی راضی نو دا باغ وغیرہ دا بس خراب ہوئی خانو آخر کار زمونږ لرګي چې دی که نه ختم شو برم ټول راخېجول دا ټول هغه سانګې سانګې دي اوس د دې غټ غټ لرګي چې کوم دي که نه نو هغه لای دي پاتې دي دا وینې تاسو یې اوس په دا وړو او چېرې دې ځای نه کار ختم شي کنه دې پټي نه نو بیا بل پټې دی هغې ته به ځو خو اوس خو هغه نه کېږي ځکه چې ناوخته دی سار به هغې ته ځو انشاءالله نو اوس داسې خبره ده که نه یو خو دا چرګوړي دومره آوازونه کوي که نه سړی خبرې تم نه پرېږدي داسې خبره ده که نه چې لرګو کار ما خلاص شو له خیره سره اوس زه داسې کار کوم چې دلته یو ملګری مجیشان راغلی دی هغه له خیره علی لیدم هغې تاسو هم بوځم ښه نو اوس ټول کارونه ختم شو د ټولو کارونو نه وزګار شوم مازیګر شو نو اوس داسې خبره ده که نه چې ډېر وخت وشو غرغاړې دی چکر له نه یې متلی نو بس څه کار نه و نو ما یې لاړ به شم چکر بولوږم غرغاړې ته تاسو هم د ځان سره بوځم راځئ چې ځو بھائی د جوارو هغه فصل چې وو که نه هغې تیاره جوړه کړې وه خو ملک پہلے خپل ښکارې دو دا وینې دې ملک سپیر سپیر شو او څه خو د جمی موسم شروع شو کنه نو یخ شروع شو لکه مطلب ساړه شو نو پاره وجه باندې بوټي ورسې جری وچې دو طرف ته روان دي او زه ډیره موده پس چکر لره وته ما بای دلته چې کوم اوبه وکنه نه هغه وچې شوې دي بارانونه کم شوې نو اوبه مو وچې شوې دي تاسو ته ما وکنه مې زمونږ د ډیر زیات خپلې دي خو چې کله بارانونه اوبه زیاتې نو خپلوالې مزه کوي چې اوبه کمې شي که نه نو بس بیا مزه نه ده دې ځای او دې ځایونو پورې بس اوبه را رسي دې ځای نه بعد اوبه دلته بس وچیږي ځکه چې اوبه ډېرې زیاتې لږې دي کله چې زه تېر ځل راغلی وم که نه دا اوبه به دې ګټانو د پاسه را بهدي دا وینې تور کړي دي ګټانو کې نهي کړي دي دا وینې او اوس دا وینې پټې پټې راځي اوبه ډېرې زیاتې کمې شوې دي دې ځای هغه خوند چې دی که نه هغه ورک شوې دی دې ځای ښکلا ورکه شوې ده او کله چې سړی داسې پر سکون ماحول ته راشي که نه نو سړی لږ دمه شي او هغه انګریزی کې قهوت هم دی که نه وي چې مطلب که ته ځان مضبوطول غواړي که نه نو په ورځ کې لږ وخت چې دی که نه نو هغه یوازې د ځان سره وباسه په پر سکون ماحول کې مطلب چې لکال ته خاموشي نو دلته
صرف او صرف آواز دسه ده ده اوبو ده او ده مرغو ده نور دیس آوازم نیسته بلکل خاموشی ده آقا کخاوت ده سده کنه ده من انگلیش که رو پختو که راتیا ده انگلیش کرانی رو ویچی if you want to be strong so spend some more time alone in silence نو مطلب داره کنه چی لکا لگ وقت پر زان سرم تیره پجوان کی وای ژوند چې دی که نه نو ټوله منډه منډه ده بس کله یو کار پسې منډه کله بل کار پسې منډه او دا کارونه چې دي که نه دا ختمیږي نه الغې دا ټول کارونه ختم شي که نه چې کله د انسان سترګې پټې شي او انسان ختم شي نو بس د انسان هغه کارونه ختم شي نو بایي داسې خبره ده که نه چې د ژوند دا کارونه چې دي دا نه ختمیږي خو د ژوند نه لږ ټیم وباسئ لږ وخت وباسئ او هغه د ځان سره په داسې پرسکونه ځای کې تېروئ نو د انسان مایند شي که نه هغه لږ ریفرش شي دا پیپان چې دي که نه په دې کې زموږ کلي ته اوبه تللي دي او دا یو پیپ دلته مات شوی دی اوبه ته بهیږي کورونو والو ته به تکلیف یې پته نه لګي دا به کم ځای ته تللی او دا غټ پیپ چې دی که نه زموږ کلي ته تللی دی او زما د نن ورځ هغه ټوله ستړی چې ده که نه نو هغه د مازیګر د چکر ختمه کړه ځکه زه دې ځای ته راغلم که نه نو وجود مې ستړی شو خو ذهن مې پرسکونه شو نو بس بالکل دمه شوم لکه ذهن مې دمه شو بھائی ایسے دیڑھن تم خیال شو نہیں وہ خبر ہمیں ذہن نہ رہا چلے گا انسان چلے نہ گرمے تو ٹینگی گی نہ سڑ جائے تو ٹینگی گی اول چلو منگ دل ترا دل ہم بول لو برا دوں بس دل ترا نمدان سامنے سادر رہا گستے دے لیکن دوم رضیات ساڑھے دی چلے گا ابو کے لاس ہم دشم کا تک والے دبڑی رجات یخی دی جگہ جائے چینو ابو دی نندی رجات یخی دی بس اس میں ہم کے دو والے دے پیار پخورے دو دا او زو واپس کوم کوڑتا وای نو داسې خبره ده که نه چې کور ته را رسېدلی یم بس ماښام باندې را باندې تقریبا په لاره باندې وې چې رورسېدم ماسوتنو ځکه چې لږ ځای لرې و کنه نو بس ماسوتنو نو کور ته رورسېدم کار راته ډېر دی ایډیټینګ به هم کور غواړي او وروستو دا شاټونه چې دي که نه دا بیا ماسوتن اکثر زیات نه شي اخېستو په دې وجه باندې چې پاکستان دی بجلی پته نه لګي نه که بجلی لاړه نو بس بیا آخري شاټونه رانه پاتې شوي نو چې آخري شاټونه زما نه پاتې شي بلاګ ایډیټینګ ماته پاتې شي نو تا ټول چې دی که نه زمانه د سارانۍ بلاک چې دی لکه د را روانې ورځې بلاک مس کوي اکثر زمانه دې وجې مس کېږي ځکه چې مطلب ماته دا ټینشن وي نو بل بلاک هم ونه کړم او غشته رانه هم پاتې شي نو خپل بلاک چې دی که نه هغه په دې ځای باندې ختموم زمونږ نننی بلاک شو که نه هغه دومره امید دی دا بلاک به ستاسو خوښ شوی که چېرې خوښ شوی نو لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکړئ او د را روان بلاک پورې موږ اجازت راکړئ خپل ځان خیال ساتئ خپل چاپېریال خیال ساتئ د لوی الله په امان.